شخص شروع د توحید نه وکو کستا فکر انسان چې اول اسلام قبلی او اسلام کې داخليږي نو په توحید باندې داخليږي په کلمه د شهادت باندې د توحید څه اهمیت ده او د توحید اهداف څه دي کدی بارے کې اوسه مختصر بیان ناتو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دطولنا أول من الله سبحانه وتعالى شكريا داكو شي من تدا موقع بلاس باندي راكر الله شي سد خير خبري وكو أو دينا بعد بمن مولانا ساسو شكريا داكو شي تاسو من تدا وتراك أو دا موقع من تراكر لشي من غايو سناس سخبر وكو دعوت ببابكي دا سوال چې تاسو کوم سوال وکړ ډیر مهم سوال دی ځکه الله سبحانه وتعالى فرمای وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون دا انسانان او پیران او دا ټول نظام دا الله سبحانه وتعالى د دې لپاره پیدا کړی دی چې په دې ځمکه باندې الله سبحانه وتعالى عبادت وشي او دا عبادت بنیاد چې دی توحید دی توحید دا الله سبحانه وتعالى حق ته په بنده باندې او توحید ډیر زیات اهمیت لري خو اختصارا به موږ د توحید د اهمیت باره کې اوسو خبرې وکړو توحید ځکه مهم دی چې د توحید لپاره الله سبحانه و تعالی تمام انبیای کرام را لېږلي دي څومره انبیای کرام چې راغلي دي هغه د دې هدف لپاره راغلي دي چې د الله په ځمکه باندې د الله بندگان د الله حق وپیژني چې هغه توحید دی او د توحید اهمیت د دینه معلومیږي چې تمام آسماني کتابونه الله سبحانه وتعالى د توحید د تحقیق دپاره نازل کړی دي چې د الله بندگان د الله د حق وپیژني او د توحید اهمیت د دینه معلومیږي چې د توحید دپاره الله سبحانه وتعالى جهاد فی سبیل الله مشروع کړی نو توحید دا ډیر مهم دی ډیر ضروری دی چې هر یو مسلمان او هر یو بنده د الله سبحانه وتعالى د حق وپیژني د دې باره کې به زه یو حدیث ویم رسول الله صلی الله علیه وسلم سره معاذ بن جبل رضی الله عنه په سورلۍ باندې ناست او رسول الله علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل یا معاذ اتدري ما حق الله على العباد اے معاذ تا ته دا پته ده چې د الله سبحانه وتعالى څه حق دی په بندګانو باندې وما حق العباد على الله او د الله سبحانه وتعالى د بندگانو څه حق دی په رب العالمین باندې نو معاذ بن جبل رضی الله عنه فرمای و ما دا وفرمایل شي الله ورسوله اعلم الله دا غ رسول خپوي رسول الله عليه الصلاة والسلام تو فرمایل چې حق الله على العباد ان يعبدوه ولا يشركوا به شيئا د الله سبحانه وتعالى حق په بندگانو باندې دا چې دا بندگان د الله سبحانه وتعالى عبادت وکي او په اخلاص باندې عبادت وکي داسې عبادت چې د الله سبحانه وتعالى سره هیڅ څوک شریک نکي دا د رب العالمین حق دی په بندگانو باندې وحق العباد على الله او د بندگانو حق په الله سبحانه وتعالى باندې دا دی تفضلا او احسانا چې الله يعذب من لا يشرك بالله شيئا چې هغه چاته هغه بنده ته الله سبحانه وتعالى عذاب ورنکي څوک چې د الله سبحانه وتعالى سره شرک نه کوي او د الله سبحانه وتعالى د حق پیژندلی نو دینه دغه توحید دغه اهمیت د معلومیږي.